نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. واه واه په پوزه مې د شوروا بوی ولګېده لکه چې شوروا دې پخه کړې ده. هو لالا شوروا ده خو زه یې صفت نه کوم ځکه چې ما خپله پخه کړې. نه مخدای دې امې د خور مې په شوروا پخولو کې استاده ده. موږ هر وخت په کور کې صفتونه کوو. ښا پیرې ورته ګوره ما ډوډۍ په کاسه کې ماته کړه. ته دې خپله کاسه ځان ته نږدې که زه به په دا بله کاسه کې ځان ته ډوډۍ وړکم. امیدې دا په لاس دې ګوتې لکه چې د اکبر لوی د کور سوغات دی. هو لالا ولې دې پوښتنه وکړه؟ ستاسې غوږ ته لکه چې زما خبره نه رسي. تېره ورځ مې درته وویل چې دا سوغات بیرته پرې وسپارئ. سرور لالا اوس دا خبرې پرېږده. په کاسه کې د ډوډۍ وړکه چې شوروا سړېږي. د ډوډۍ خبره پرېږده ښاپېرۍ. زه دا وایم چې ولې مو ګوته بیرته نه ده ورلېږلې. امیدې چېرته لاړې؟ سرور لالا په کارېږم مه. ما ویل چې ګوتې او جوړه بیرته د اکبر دی کور ته ور ولېږم خو د احمد او امیدې رضا نه وه. احمد او امیده اوس دومره شول چې زما خبره په ځمکه غورځوي. سرور لالا ته غوسه مه کوه. امیدې خور ته مې د اکبر دی د کور سوغات ډېر ارزښت لري. همدا وړکی سوغات هغې ته ډېر لوی ښکاري. امیده پوشه سوغات یې پوشه دې څه کوې؟ امیده کم عقله ده. سر له اوسه که اکبر دوی هغې ته په سپکه سترګه وګوري او امیده ځان ورته بې قدره کړي د دې کار آخر به ډېر خراب وي. خیر دی لالا دې کې زد مه کوه. خدای مکه په دې وړو خبرو د امیدې خورکۍ ژوند خراب نشي.